یو جنازه کې پیښ شو. امام مې اوس راکاږي چې دا جنازه تو کا مالک اوس ما ته رشیارته یم چې پوره معلوم نه که نه داسې دې جنازو ته ډېر نږدې کېږم هم نه. خو امام مې راکاږي د خلکو مخکې اوس ما اودس هم نه و تیمم مې والي او په تیمم جنازه کېږي نه. امام بیا راکاږي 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 هلکه مال ما تیمم ویل هر څه چې بس تې وکړه په زور مخکې کمه خیر الله اکبر الله اکبر مې وویو زی مال ورکېږئ. سبا له مې خیال وکړو چې د مړي جنازه په قبر باندې درې ورځو پورې کېږي که په لومبۍ ورځ پاتې شي نو مال چې یو درې څلور کسه ځان سره بوزمه او په دې قبر جنازه وکړم ځکه چې تیمم باندې جنازه نه کېږي. هغه سبا چې راته پته ولګېده هغه سړی اجرتي قاتل و په پیسو به مړي کول. په دېړه کې مې وویل چې سم کار مې کړی چې په اودس کې مې جنازه نه ده کړې د دې دله جنازه کوم ځای کې ده. نن دا ظلم ستا په ملک کې شته او د دا قسمه ظالمانو سپورټ مرګرتیا د هغې تربیت د هغې پرورش قسم په خدای دومره دومره ګیرو والا کولو پټکو والا سپینو پټکو والا هغه د ظلم پیسې چې بیا ماله جومات ته راشي یا شکرانه شي پیر صاحب له چې ورشي یا نظرانه شي هغه کم ظلم دی چې نن په پاکستان کې نه کېږي کم ظلم دی. واورئ او په کولاو غوږونو واورئ قیامت قانون خدا دی چې د یو ګناه به بل ته نه په سر کېږي خو قانون دام دی چې من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا من قتلها فکأنما قتل الناس جمیعا. قانون دام دی چا چې د یو سړي ژوند د مرګ نه بچ کو په ظلم مړ کېدو که دوه لکه خلک پرا ټول شوي او د ده ژوند دې بچ کو د دې اجر داسې دی لکه دا ټوله دنیا د ده مرګ نه بچ کړي هر یو سړي ته به دومره دومره اجر ملاویږي. او که دا د ځمکې په سر څومره بني آدم چې دي دا ټول د یو سړي په مرګ کې شریک شو د یو سړي په مرګ چا اشاره وکړه چا ټوپک ورکړو څوک یې په سلا کې شریک شو څوک یې په مشوره کې شریک شو وغیره وغیره. نو دا داسې دی لکه دا ټوله دنیا د یو سړي قتل کړي هر یو ته به دومره دومره سزا ملاوي. من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا من قتلها فکأنما قتل الناس جمیعا لکه چې دا ټوله دنیا تا مړه کړه نو د ټولې دنیا قاتل څوک خدای بخي د ټولې دنیا قاتل دا خدای نه بخي. نن هر سړی د ټولې دنیا قاتل دی هر سړی د ټولې دنیا غل دی هر سړی د ټولې دنیا دشمن دی. کومو مشرانو چې د دې خلقو متعلق څه ویلي دي نو هغې د ایمان په رڼا کې ویلي چې که ظاهر مې د سړو دي زه یې څه کړم که ظاهر مې د سړو دي زه یې څه کړم په معنا کې د چارپایو په حساب یې موږ معنوي چارپایو. زه درته په ایمان وایم چې موږ نه به چارپای ښه وي. بله ورځ چا راته وی پلار را پاسېده او زوی وویشته ولې ویل ته ما دې له راوړی چې ته جوماتونه وینځه ته خو ما دې له راوړی وی چې ګرځه چېرته ښکار راته پیدا کوه تا زوی به جوماتونه وینځل د جومات خدمت به کولې ویل بیا ما خو ته ښکاري سپی پیدا کولې ته راته ملا شو جوماتونه وینځې ټوپک یې راواغسته غلاس به یې ویشته مړې
پلار زوی ته دا تربیت ورکړي. او زما عزیزانو عرض مې داو چې د انسانیت خو موږ نه بوی ختم شو، بوی انسانان نه، خدا خبر چې په قیامت کې به موږ د سپو په صف کې ولاړ یو که د خرونو په صف کې به ولاړ یو، او ډیر خلق به داسي چې د خنزیرانو په صف کې به ولاړ یو، د خنزیر په صف کې به هغه سړی ولاړ یو د خنزیر په شکل. دنیا کې خدای دا سزا دې بنی آدم ته ورکړې ده. د موسی علیه السلام قوم چې څه وخت کې بیزوګان شو نو خیره وکړه قوم ته چې کونو غردتن خاصین زی خدای بیزوګان کا، نو د موسی علیه السلام ټول قوم چې دی هغه بیزوګان شو، او سپینګیری چې دی هغه پکې د خنزیر په شکل شو، سپینګیری پکې خنزیران شو. نو موسی علیه السلام خدای پاک ته وی چې یا الله دا ځوانان که بیزوګان شو خو دی خو جرم کړی و، د سپینګیرو څه ګناه کړی وه چې دا د خنزیر په شکل شو. وای وای سورځې زم داسې خپه وم چې د دې سپینګیرو څه ګناه و، خو چې د کومې زمانې خپلې زمانې دا سپینګیری مې ولیده په باړه کې مې یو جرګه کوله، سپینګیری دا پاسې د ماته چې ملا صاحب چې مودې حق نه ونه باسې، حق څه شی و؟ لاره یې تختولې وه، لاره یې تختولې وه، ای بیا په پیسو پرېخوا. نو چې ملا صاحب مودې حق نه ونه باسې، دومره دومره ګیرو والا راته. بس ما چې داسې سوچ وکړم موسی علیه السلام هسې دې پوښتنه کوله د خدای پاک نه چې دې سپینګیرو څه ګناه کړې وه، راشه دا سپینګیری وګوره، عقل به دې وخوځي چې دې خلکو سره دې د دنیا لین دین تیخ شي او د دنیا واسطه دې ورسره تیخ شي، عقل به دې وخوځي. اے خدایا دا خلق بم ته پرېږدي، دا خلق بم جنت ته ځي. زما عزیزانو ډیر سوچ کوه، دنیا کې دنیا د پاره نه ای پیدا، دنیا کې آخرت د پاره پیدا ای. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی دي چې دنیا او مزرعه الاخره، دنیا د آخرت د کروندې ځای دی، آخرت له سکر چکې دنیا کې دی، مرگ نرست بس نه کی. نو زما اصل غرض ته دی هغه داو چې هر یو سړی ته په څلېرویشتو ګنټو کې یوه ګنټه په خپل انجام باندې سوچ پکار دی چې انجام به مې صحیح، زه به کم خوازم، زه به کم خوازم. دا چې ته کم خوا روان یې، دې ته ابوبکر هم حیران، دې ته عمر هم حیرانو، دیتا عثمان هم حیرانو چې دا مونږ به کم خوازو، کم طرف ته بزو. ابوبکر چې وفات کیږي، اوس هغه ابوبکر چې د اسمان نه به ورته خدای سلام را لېږلو، هغه ابوبکر د اسمان نه به سلام ورته راتلو، چې څه وخت کې مړ کیږي لورې ورته ناسته ده او جاړي. ابو بکر صدیق ورته وایي چې بچیا ته ولې جاړې، ولې جاړې؟ جڑا خو ما ته پکار ده چې داسې کور ته روان یم چې کور مې وړاندې لیدلی نه دی. کور کم یو دی؟ ورځی به که نه لا چرته تاسو لاسې لیدلی چې خبره لا بځئ. بعضې سړی وویل لکه مرګ یار به موږ لاسه لیدلی هم نه دي، بیا هم مړکې مال دغسې به لیدلی هم نه یو ټک به دي شي چې داسې خړ مخ به پروت دی. آخرت دپاره څه کر چکې دنیا کې بیکې،
مرگ نہ رستو سکیگی کنا نبل حدیث دے چه زامات الانسان انقطع عنه عمله انسان چه مرشی داغ عمل منقطیش باز ختم شو اوز دا مرگ نہ پس چه دے دے اس نشی کوئی مگر دری سیزو ندی چاگا دا مرگ نہ پس باوم پکار رازی درے شیون یو کہ یو سڑے مر شو او اغا اولاد نیک پریخے بچی نیکان بھی او دے سڑی پسے دعا کئی نو دا دعا دے مرگ نرستو دے مڑی تا پکار رازی یو کلمی او کتابو اتفاقی میں اولی دو ناغی کی لکلی اوچے یو سڑے چا دیرے تلار شی او پا دیرہ کے دے آیات پرسی ہوئے تشہ ہوئے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم دا آیات کرسی دی یو آیات دی ادری تلاڑی او دا یو آیات کرسی پا ادیرہ کے ہوئے لہ نو اغلی کلیو چے سلویخ ترزی دا دی ادیرین عذاب اچت شی سلویخ ترزی یو آیات کرسی چے سڑے پا مقبرہ کی ہوئی سلویخ ترزی دا دی ادیرین عذاب اچت شی یو ما دا خبر بچا اور ادلی وار ما تا یو ملا تیلیفونو کو چے مولانا صاحب دا خو آسان کار دے بس آیات کرسی با دیرہ کی وائی ہو نو ما ورطل چھے کہ پدی کی دی شکوی پدی کی دی شکوی نو سڑے چھو دکی گی او تبارک اللذی ہوئی دا خو پیغمبر ویلی دی کن سڑے دکی گی او دشپے تبارک اللذی ہوئی او دا سڑے بیا مرش نو دا دا قبر تبا تر قیامت پوری عذاب نرا نزدی کی دا تبارک اللذی با دا دا پا قبر سوکیدار ولاری عذاب چی رازی نو دا سوکیدار بے واپس کئی او دے قبر تا دینا پی تا خو پیغمبر ویلی ویلاو دا دے جواب ما پاران کے با دا غیل تکڑے چی سڑی کی سوڑے ہو لٹا ہوئی نقائے سے را پیدا کئی دغے لنے یہی تکڑا چی چرتے یو سڑی تا سملا روحائی دا بعد وقت کی دماغ خلینا چی گڑی وڑی اوزی نو غصہ رائش ابل اور از ماں تا چاہے خطرہ لے گلے وہ از شپگ میں آشتے ہو شوی چی تا پسی منس کو ماں وہ تا پکی دا یو خبر پا ممبر رسول باندے اکڑا چی اسپین گیرے چی خز سارا روانو دا سے دا سے ٹیلے ہوائی پی تا دا دا ٹیلو نقشہ چی کم پا ممبر جوڑا کا یار دا پا کارنو ملکا پا بازار کے ٹیلے ہوائی خز سارا خیرو کما پا ممبر ہوئی چی دا سڑی توب چرتا در کی پیدا شی دے قوم کی کنا نزگرم شو خدا تا گو رہی چرتا اقلم زدکی تا سو آئے پا ایمان چیز دے قوم چورس تیری گی پنالت کی گی کنا چورس تیری بیا چورس تیری گی دا ہر ظلم انتہا کی گی پا دے ملک تا سو گو رہی دا ملک نن ٹول پاکستان دا اللہ دا قہر پلا پیٹ کے لے کراچے ہو گو رہا
دا الله د قهر په لپیټ کې ده. سند وګوره، لاهور وګوره، پنډی وګوره، پېښور وګوره. بله ورځ زمونږ دې مالی نه د یو نیم کال ماشوم چا تختولی دی، د یو نیم کال. اوس ټلیفون ورپسې کوي چې 15 لکه روپۍ راوړه نو ماشوم بوله. د هر ظلم انتها. عزیزانو دا که تاسو وګورئ دا بنیادم، دا بنیادم نه دی پاتې، دا انسانان نه دي. مې په شکل دوکه کیږي، په شکل یې مه دوکه کیږه چې دا یې ږیره پرېښې ده یا سنت اغوستې دي. اوس یې نشته، د بدې ورځې ښه سړی دی. شیخ سعدي صاحب وایي چې غربے مسکین اگر برداشت، غربے مسکین اگر برداشت، تخم گنجشک از ہوا برداشت. نہ ادا معصوم خبر چما اوکڑا دا ویا دل ته اعلان وکړه که چاته مهرباني وکړي چاته معلوم. یو نیم کال ماشوم. شیخ سعدي صاحب وایي چې د غریبي پیشو که چرته وزرې لرلې نو په هوا کې به د مرغانو بیړه تباه کړی. اوس دې له خو تاسو هم لږ سوچ وکړئ، پیشو پېژنئ؟ پلتای وه داسې ناستې لکه چې چا روټۍ له راغوښتې. نو پیشو پېژنئ؟ که دې پیشو له دې وزرې ولګولې چې دا پیشو په هوا داسې الوته، په دې هوا کې به یو مارغه ژوندی پاتې شي. مونږ هغه زړې پیشوګانې یو، وزرې م نشته. که وزرې راته ولګېدې په هېڅ ګناه، په هېڅ جرم، په هېڅ ظلم به مونږ صرفه وو.